السلام عليكم. يا بقى لك يا شيخ. السلام عليكم. ویلکم تو زما کله کوټی کنا تجربه تو سره کله بدی موقع پر موږ بس کوخی دي موږ بس قبرونو تراون یو مې چې دوا مو بو ګو دي مردګون تا وغیرہ کنا او بس شکار بو لګو قبرونو تراون یو او بلدار چې خټک دال تکې ده کور کوي قبر جوړي مې چې ورا شکار اورو ولې سره شکور په چړې باندې روان شو او یو مې تابع شوی ها څنګه چې مسجد ته وي چې شاکورتا او ملګری رورو جنټی جی ا مویا شاکورتا رواني و لګال دغه خټک ته دی لګیا دی وقار دی او باندې امیر نواز کرے قبر جوړی جی نو موی چې زالج بدور شو او خټک د سره بال ته غاب شاپو له گو ماجید دې له غوسه غوسه کی ماجید چې غوسه کی بیا خيري جوړ دی چې مړه خټک د غاب مړه گو او کړه بس ټول غاب شاپ دی کړه الکا اصغر خټک او ایمیا د زاله ته سلام علیکم سلام اصغر د شي خو ټول موسی بورون د موږ طرف نه پاتاو سلام دې هر شخص سلام کو خلیل د څنګه چاله شي فصور کی او نور ځول ما سلام کو ځول ما ته ټول د دوا سلام دې کړه الکا جگ جگ نوست الکا اسلام عمر سلام کوي وعليكم السلام عمر څنګه چاله وختي مو جيم کې قتل غا په هغه کې حيات ګل سي سلام کوي تین تین ايان سلام کوي ټول ته سلامونه او بس جوړي مو په انتظار ناز وي دي لهو یکري نو سره بیا نه سره دې ویډیو کلیپ کنه نو بس دغه حاضر یو ضروري جوړه د سمره پلان شو دا به دي د پلان کو او کور په باندې لګاله دغه د خپل مقبرې ته راورسېدو شاکور ته لکه زموږ چې کوم د پورتګلان خلک دي دغه د شکور کړه الله دې د ټولو بشکي په جامه مقبره دې الله پور د ټول مؤمن مسلمانانو بشکي څومره وفات شوي دي او خټک دته ور روان یو د خیر سره دغه ځای کې دی اوس به د خیر سره مویا تاسو بیا هغې سره پهجل په موزه ملاقات هلکه فرارونه مې کامیاب دي که څه شیخا شتا غونا چه تا کی دی کوئی کور چوٹی کری دا کسا دمہ زری چوٹی کری دا نامڑا وی کو بوی و آپ دا سایت کی دی جوڑی ہاں ٹانگا ٹانگا ہو کی ہاں دوشا پسی دسی اسی جوڑ سے جن جوڑ دا روپے وقوا بوی منا روپے دا پسی کرو اسی اسی دی اسی دسا دے دسا دے منا دسا دے فٹک دانو السلام علیکم خټک دا سبا مې د تیری و چې درسم به د خیر از راو دغه ده ځوان مو ته راورسو ماشاالله قبر خو دې ریډي کوخه مجید مم دغه ده خیر شي نماز کا څنګه چاله ټیکی خټک دا څنګه چاله ها مجید مم ته راوسو مروشه مجید سبا یو ته وری ماشاالله قبر خو دې صحیح ریډي کوخه زبردست خوری خوری وکړه خټک دا اوس بری ختم کړی وي ته یو اوس اتم دې نو مشته کیږي یاله شیرنواز کای مو یا رور از غرد ته سلام کای لایب لګیا را او صادق احمد دې خټک دا ته هم سلام کای وعلیکم السلام وعلیکم السلام بدرګه دا سلامونه جون خان سلام کای ارشد سلام کای د ټول موزر په دغه زینه جوین شو کنه او مورته مو یا خټک دا ته ورسو ها نو خټک دغه له سبیان را کوزو سبیا غورته لکون زړه وولو چې کنه موسم گاډ وړ د کور تماسه د ورته چې بارون مارون نشته دی ته به کده ته موسمیات ولې دی ته ته یی مې کلی کې ګونګي مور سوال قبول شو غوګونو چرګو چرګو مو انسان بارون خو سګنه مانی ګره انسان نشه ټول لګای کنه انسان ته شری دا ګونګي مول دا وو غریبانو نو کنه بالکل غاې مې نه وی هغه نه وی او باسه جو ایا روسی وبرودی وکاره ما غوس ور قبول شو ها او بو پسې لور دی بس دا مو یا لکه مقبرې تر کو شو دا چې کوم دی امیر نواز کا قبر دی الله دې وبښخي الله دې ورته جنت الفردوس کې ځای ورکړي او تاسو مرته دا وکوي پوښ چې سوق مستر اوس انلاین وي او لای به ګوره او الله دې ټول مؤمن مسلمانان رونه چې څومره په دې مقبره کې دی الله دې ټول وبښخي دی نه او دا ډاکه مقبره دا وګورې جی او موسم خدای شکو سبیا وریز وریز چالو بیگا باران هم شوه او اوس موسم ډیر زبردست کلیر شو او اسلام عمر نوسته هغه ته مونږ ډیر ډیر دوا سلام جان خان چې څومره جوین دی ټولو ته سلامونه
اختر نواز سلام کوي وعليكم السلام اصغر خټک وعليكم ریکی جاکی ها سلامونه قبول کې شبیر جان وعليكم السلام تین تین آیانی ایش آمین اسلام عمر ایش سا اسلام عمر سا خبره که رو را جان شیر زپوری لشوکا آقا که سلامونه که خواه نو بس ده ده غده پا کار که بیزی دی دیر بیموی هم نو دسترب کهو خطک ده تمو جیری و سبیه چی را چوتی شی بیا با ده خیر ده چکار رو لگو ایموی چوتی شو نو بس ده غده رو لور تا بس ده غده لگه ایو موږ درته په بوی شروع مسافر نو خاطر دا وسو مرزه کې موږ کومل کیږي دوه دیو د سالو څه شي نو کابه خو خدای دې خوره چمګه نه تا خو وینې راګانې شو دوه زور نشو نو په وسو ما څنګه دې سالو رزه کې نو یو زما مزه مزه پوهه نو په مزه کې کیچو پرې څه کې ته ته پوخ راغلې دلدا نو بوتا شو کې شو بن نو زی باندې ها دا به څه شي بس تاړې دې الا نه نو څه شي نو دوخو دوخو اسون دې کې وا نورو کې به ډېر خوري دا بل کې دا دې کوړو ولا دې کوړو ولا دې کنه وښه یې یک دم بس ټول رنزیل شي مینه بس هغه په انتظار نه سوی کنه نو دا مقبره ده د خیر سره او دې کې چې کوم نه دا ټول مؤمن مسلمانان رونه خويندې پرتی دی الله دې ټول وبښي مو یته نن مو کده سي میلو شو چې دا خټک د لګیا ده یا امیر نواز ک قبر جوړي نو بس دا ته مو یې سبیا یې دی چیرې مو یې فارغ شو لکه چوټی شي سکول نو بعد بیا بده ته د خیر سره راشو ها نو بس دې کې اوسو دوه مقبره ده د خیر سره خاموشه خاموشي ده او اسلام پکې اسلام عمر یې چې قبر ته لاړ شه اسلام کوم طرف ته ده لږ ډایرکشن ما ته وشه نو بیا به خیر ده ویر شو خو بس خفه کېږي ما الله دې وبښي نو هغه خبره چې هغه لار ده څوک مخکې څوک رستو دا چې کوم دی الحاج سیدبر خان ول الحاج مظفر خان محله شاترخیل کوټ لیکه دانه دا د هغې قبر دی الله دې وبښي زوجه روشن خان مرحوم دلته کې لږ د سیګنل او پرابلم دی کله ویښ شي کله صحیح شي نو امید لرم چې ویډیو به تاسو ته ریکارډنګ به صحیح دغه ځای کې به تاسو ګورئ ما ته خو سپاته نه لګي خو کومنټ نیم پکې یو ملګری نیم پکې کومنټ وکړي چې ویډیو کوالټي څنګه ده کله کله ما ته دې ځای کې وي چې کنه یاره سیګنل یې ویک دی کنه نو خیر بس مو یو رو رسو دی خیر سره دا چې کوم دی حسن شاه د قبر دی حسن شاه ول حسین شاه محله دوړان خیل دا چې کوم دی د هغې قبر دی الله دې وبښي الله دې ورته جنت الفردوس کې ځای ویر کړي خو دا چې کوم دی آخري ارمګاه اول شیرین خان عمر 81 سال ول خان شیرین محله نام ورخیل تاریخ وفات 21 مئی 2013 به مقام برمنګم انګلینډ کې وفات شوی دا د هغې قبر دی الله دې وبښي الله دې ورته په جنت الفردوس کې ځای ورکړي او دا چې کوم دی مرحوم سواد خان والد صاحب ظافر خان دا د هغې قبر دی ورسره چې کوم دی والده صاحبه ظافر خان خټک دا د هغې قبر دی نو بس الله دې ټول وبښي دا و تاسو کوئ موږ به هم ورته کوو د خیر سره او حسن شاه د قبر دی ورو ورو ګرځو تاسو ته پکې کوریج کوو ملګري کومنټونه هم کوي چې یاره موږ ته پکې خپل مشرانو چې کوم وفات شوي هغې قبرونه وشي نو بس ورو ورو سو د خیر سره دې باندې ډېرو هغه باندې چې کوم دی نو لکه دا لیکل میټو شوي هم دیدی نه اوس په دې باندې اوس لیکل چې نږدو شي پړوېدل شي زوجه حاجی عبیدالله خټک
تاریخ وفات 28 نومبر 2007 بروز به مقام انگلینډ حاجی صاحب عبید الله خټک وایف تا او غالباً چې دو حاجی صاحب خپل قبر دی حاجی عبید الله خان د هغې قبر دی الله دې وبښي او ها اسلامه ورورو سمه دې خیر سره بس اوس ما ته پته ولګي د غم ما کوه خیر دی ها ګرسو بس امید لرم چې ښه به وي روغ جوړ به وي او مقبره ډېره ستره ده قبرونه پکې ډېر دي او د جی حاجی بازګل حاجی بازګل مرحوم قبر دی او ول حاجی سیده خان ټیک شو ده د هغې قبر دی الله دې وبښي ورور وسو بسم ابي جان صاحب جوين دي ابي جان صاحب تا دير دير دوا سلامونا و بس مو يرا غيري ودي خير اسرا لكا دي زيكي شاكوت كي مقبري كيو اسلام عمر ای چیز خوشی ما بس الله دې ښه ساته بشیرم شده او بس مو یم شی یومنه ها اومد خټه کزوره دی ان راشد خان فرام اومد خټه ها ها دا چې کوم نه غنا دا اوسیمو یا چې کومه فیملی ممبرز دی ایلډرز دی او مشران کشران چې کوم دی دا مو یا دی قبر دی زوج اومد خان مرحوم ټټار خیل دی هغې قبر دی دعاو کې چې الله دې مو یا دی وبښي او ټول مؤمن مسلمانان رونه چې څومره په دې مقبره کې دي هغې الله پاک وبښي دې ټولو ته دي ولې دا لا پور جنتل پردوس کې زویر کې دوی مو یا ترو فاروق خان ول اومد خان ټټار خیل دی هغه قبر دی فاروق خان الله دې وبښي دا چې کوم دی مو یې نیکه دی مرحوم اومد خان ول شاد خان ټټار خیل دی هغه قبر دی ورسره چې کوم دی خیال محمد ټیکادار ول شاد خان دی هغه قبر دی دا چې کوم دی سیال محمد مننه کا ول خیال محمد دی هغې قبر دی الله دې وبښي اینډ دې باندې ډېرو نه دا نامې ړنګې شوي دي رنګونه یې الجېدلي دي میرونو زوجا اول صاحبه خیال محمد ټیکادار دا دې هغې دی هغه قبر چې کوم دی الحاج عمر شاه ول امل شاه دی هغې قبر دی الله دې وبښي دې ځای کې چې کوم دی دمو یا لکه مشر نیکه شاد خان مرحوم دی هغې قبر دی اینډ زوج شاد خان دا د هغې قبر دی الله دې ټولو بښي او زوج الحاج عمر شاه صاحب دا د هغې قبر دی اینډ دین دې باندې دوخه فیروز خان مرحوم فیروز خان د هغې قبر دی الله دې وبښي دین مولده صاحبه نعیم شاه بهادر شاه کریم شاه دا د هغې قبر دی الله دې ټولو بښي حاجی صاحب عرب شاه ټټار خیل دا د هغې قبر دی اینډ دین الحاج زوجه صاحبه نعیم شاه دا د هغې قبر دی الله پاک دې وبښي الله دې ورته جنت الفردوس کې ځای ورکړي نو بس دو سټرټ قبرونه دي اپله بیا ملکانانو قبرونه دي دغه پله نیم نمور دي پکې ورور وسو زه راغلی یم کوم ملګري چې اوس جوین دی نو زه راغلی وم لکه خټک ددې هلته کې لګیا دي امیر نواز که د قبر جوړېږي بس زه هغې ته راغلی وم زه نو بیا پکې ملګرو کومنټونه شروع کړو چې یاره مو یا قبر ته پکې که نه مشرانو قبرونه احسان شاه دا قبر خو مې پکې راوستو که نه شاه خان صاحب الله دې وبښي دوام ورته وکړه مومن شاه پکې خیر دې وي
کدی کې بیګاډر بارانو شو لکه موسم شکولې او ممانی هغه ته خلوړم کنه ریکارډ دی پکې او ننه خان یو ځلې بیا به ورته وشم بس دا ورته کوي پوښې او ضرور سم داسې مخکې سم زوجا صاحبہ حسین شاہ محلہ دوڑان خیل کوٹلی گلان دے اگے قبر دے حسن شاہ دعا گو حسن شاہ اینڈ فاروق شاہ اور اللہ پاک تیو بشی اللہ دے ورتا جنت البردوس کی زیویر کی حسن شاہ ول حسین شاہ محلہ دوڑان خیل دے اگے قبر دے اللہ دے او بشی اور جنت البردوس کی ورتا زیویر کی کړي کې دغه د عوام لګیا د خښتا باران هم بیګا شوی او موسم نن ډېر زبردست موسم و گزارای کړي یا رو روسو مقبرې کې مخکې پلسو کومنټونه روسی شاکی خان سلام بردر شاه خان چې مهرباني آباد اوسې شاکی خان چې هاو آر یو بس ټیک ټاک زبردست الحمدلله ٹھیک یو فی الحال او ممان شاه چې امین اصغر خټک چې امین اوټ پټان څنګه یې خیر و را فهد علی سلام دادا کا وبا کا دایره ته وشي او کا پوسیبل وي کوم طرف ته ده مو د لج ډایرکشن راکوي ویلی چې مقبره لوی مقبره ده قبرونه ډیر دي بیا مو ته داسې پاته پکې نه لګي که نه خادو چې کوم نه ایمی ایمی امداد پکې ریکویسټ وکړو چې کا قبر مې راته وشي نو دغه دی سردار حسین کا قبر دی اللہ دیو بشی سردار حسین سن اب غلام حسین اینڈ آپ لور پسر زوجا ول غلام حسین محلہ تتار خیل دے غی قبرون دی او دو جی کم دے آیاز ملنگ سن افسید ملنگ دو جی او بو وڑے و لگا خوار جی وڑے و کلینا دو دے غی قبر دے بس دو ٹول پروت دی اللہ پاک دیو بشی او دی پل رو رسو پکی بس ما ته پکې لږ ډېر راغارو کې چې کوم ملګري هغه کوونه غواړي چې موږ ته بیا پاته لاږي او تسلیمو که نه بس هسې مقبرې کې دلته ملګري راغلي دي قبر جوړوي نو مهرباني زنده باد خیر دی ځه ویر سه ځه نو فهد علی نو پلیز ما ته ډایرکشن راکوي چې کوم سایډ به روان اسلام عمر محمد جنید جوائن شو پاسٹ اوے امین بالکل محمد جنید رو رسنگی ٹھیک ہے بس مڑا تو خلوڑے او بس میا تو سر لیدل چکم میں قسمت کی منو نصیب کی منو و من لیدل امید دے چ شب وی روح جوڑ بوی او بس خوشحال او سے آباد سے یونس صاحب رولو ار رزق سے دا چې کوم دی ننه پکې ای چې مویه قبرونو پسې لاړ شه او اسلام پکې وی خوال له صاحبه عبدالرؤوف تتار خیل دا د هغې قبر دی الله دې وبښي امین سوم امین دې کې ډېرو قبرونو نه دا نومې ړنګې شوي دي صفدر خان ول منور خان ریټایرډ ډي ایس پي تاریخ وفات 16 مئی 1990 دین دا اوس نو مې پکې لږ پرابلم ده پر او دل نشي دختر ارسلا خان مرحوم محله تتار خیل ویلې چې دینه دا نو مې چې کوم ده زوجه ثنا الله زوجه محمد عمر زوجه محمد عمر دا یې غې کاور ده الله دې وبښي دا چې کوم ده خان میر حیدر خان خټک چې کوم ده دا دې غې کاور ده
نورعالم خان والأرسلا خان زوج أرسلا خان ولا خان شیر در خان خا دا دی غی کابر دی والد صاحب شیر در خان خټک یا غی کابر دی الله دی وبشي رضا الله خان کوټلی ګران محمد شفیع الله خان وایف اف حاجی محمد رفیق لش پکې کوزه لور شه خا کوزه پکې لور شم د غدراله مروره غالبان چې دوده خا زوجا ګل عمر محله تتار خل ولد صاحب زاهد عمر اختر عمر فضل عمر اند اسلام عمر د چې کوم نه اسلام عمر دی والدہ صاحب د الله دی وبشي الله دی ورته جنت الفردوس کې ځای ورکړي نو دی هغه قبر دی ګلومار محله تتار خل الله دی وبشي هغه چې کوم د زوجا سید عمر او دغه چې کوم د حاجی ضیاء الله خان ول بابو ارسلا خان د هغې قبر د حاجي صاحب حاجي شوکت الله د هغې قبر دی ثناء الله خان مرحوم د هغې قبر دی نو بس الله دې دا ټول وبښي دعا ورته کوي زوجا صاحب مرحوم حاجي جان محمد خټک خا دوجی کوم دے حاجی جان محمد خټک مرحوم چی کوم دے یغه را وایف تا با مقام الیزبری سران حاجی افتخار محمد خټک ها الله دی وبشي ٹینٹین آیان انجس الله دی وبشي محمد فاروق ول صدر خان حاجی عطا الله خان ول منور خان دی هغې قبر دی الله دې وبښي امت خټکی چې یا سلام اصغر علی اینڈ راشد خان ټټار خیل قبرونو لیټل بیټ آؤٹ سایډ دی فهد علی د دا څه دی ونه وي څه مطلب وروره ته مو ته ډایرکشن وشي اخ کې طرف ته به لوړ شو دو پکې تازه قبر جوړ دی هغه پکې نشته دی محمد عمر خان حاجی تاج محمد خان خټک انجینیر تاج محمد خان خټک انجینیر صاحب قبر دی سید عمر خان ول محمد عمر خان محمد آیات خان ول حاجی محمد انور خان مرحوم والده صاحب نور اسلام گل اسلام منور خان ڈی ایس پی ریٹائر نو دو ٹول لگا دسی رہے گا نا نو بس اسلام بس دعا کرے رو رکھا پکی ہے ماتو ارشد طارق سیب زوتا چی کما لیار لولا دا فہد علی زوتا رب دا اٹس مین چی دا مخ کی دا بس ورسو دی خیر اثر مخ کی ورسو روانیو دیزه کی جی کم ده خان لالا جوین ده نیسار محمد جوین شو نیسار محمد و نیسار استاست دوا سلام اصل که زنن را کزو ما خطک ده دغزه که لگیا ده و یا میر نواز که کابر جوڑه ای ناغی تا زر غلی ما خوب از دردیر ملگری دو آقا الک کابر ده شکر زمان عرف که که ول حاجی وطن خان نمور خیل 2010 کې وفات شو 12 دسمبر په ولایت کې چې کوم لکه ګولې ملي چې وړي هغه لکه حاجی محبوب خان حاجی مولا خان زرین خان حاجی صاحب دیر علم دیر سما دیر علم دې کې استاد محمد کا دې قبر ده خپل وایف هم ده خټک دی غوسه کړی دی ماجد ورپسې را کوز دخ کې ته دی چې یاره لږ غوسه را غوسه کو پوه شوې وعلیکم السلام استاد څنګه ټیک یې اسلام شبیر ده ډېره مهرباني الله دې خوشحاله کا ډېر امین وروره بس دعا کوې او دعا به درته کوو د خیر سره
راشه دلتا افتخار خان جوين شو خارو راموت اوسیا فهد علی شو نوروز الدین ما جوین شو هغه ته ډیر ډیر دوا سلامونه عمره کړي عمره هم براک شای موی طرف نه خدا قبر ده حاجی شیرباز خان ول شواز خان مرحوم محله تارخیل امام حسین ول حسین خان محله تارخیل وزر خان ول حاجی عباس خان محمد ارشاد حسین ول شوکت حسین اند زوجه اول امت خان دیمونه ډیر نه نامه میر اختر خان خټک ول کالا خان خټک حاجی سید محمد خان یغی قبر دی والد محترمه مشتاق حسین سجاد حسین یغی قبر دی زوجه کالا خان ټیکادار یغی قبر دی تراشه کنه تسیه بگی زوجه اومد خان محله تارخیل یونس خان السلام علیکم السلام سنگ شبیر را خیو جی استاز ٹیکی امید ده جی تبا میشه وی روغ جوڑ بوی زوجا اول حوالدار خان دو طول چکون ده و خود چوی و ده مقبره که پروتو دی اللہ دیو باشی تسی ایلا که بیاب ما پسی رولی سلام و تبا علیکم سلام یا ایزا سلام پکی یا ایزا شبا اسلام علیکم سنگ سلا ٹیک تی بیلکم خیدا بس مزه په دې کلی کې څو کوټ کلی کې به روان یو سرخولې تا او نور خلا بس خشتی کنو بزا خدا الله دې شو ساتا الله دې خوشاله کا پیدل سي نه سو سو کنه کنه نه مو خو یا ګور مو په موټر سایکل راغریو آینه هغه ځای کې موټر سایکل وی ډوړ ده ارشد طارق سلام کوي وعليكم السلام ها تسي زکوتو ګوره ما ته چې کوم راغلی او ما تقسیم کو تاته ما ووایي چې لږ انتظار وکړه چې بیا نور راشي نه ملا ته په بلیژې باندې ووتي څوک څه روسي بس دغه هلک ته ووي ما وایي څنګه ما وایي تقسیم وای بس نه نه تقسیم وای نو چې راشي نو څه نه ته خپله ده هلکه دو ما پسې شوی چې ما ته کنه هلکه خیرات زکات کنه نو ما ورته ووایي ما داسې چل دی چې ما ته چې کوم راغلی و ما تقسیم کو اوس نیکسټ چې بیا راشي نو بیا به په کتاب راخه وکړو نو ته اوس ما پسې ګوره بیا دې ځان را چمبړ کړو نو بس وګوره تا ته ما ونه وایي چې راشي ای تا به پکې اول براخوي خبره وړی دته به زکاتو راغلی و ته ما ته ووایي چې زکاتو هېڅ نشته بیا یم نشته بس هېڅ زکاتو تقسیم شوی ده نو ما دا ګوره نو ته چې په کوم ټیم کې مو یو تقسیم وو په هغه ټیم کې ته چېرته وي کشمیر ته لاړ وې په هغه ټیم کې وم ته چېرته لاړ وې کشمیر ته لاړ وې هغه ټیم کې وم چېرته وې هغه چې خادم شو را پیدا شوې ادا غم ما کو ته په سوچالو دي ها او مزګر پرې او نن نه مړه نن مو زیګر شه دا نه نن سکه ویلې جوز دنل زی سر لا اوسو ها اوس نه غنه چې کله روشي غنه زه بولوشي بیا به روشي غنه ها زوجه اکبر علی خان او یغې قبر ده سینور خان سینور خان ول کی بد خان ده محله ټټار خیل دی هغې قبر دی الله دې وبښي او هغه مخامخ قبر دی منصوب مند دی عادم الله پاک وبښي دغه دی وګوره ګوړه ګوړه درته میلو شو نور څه کوې ځه نو بس ټولو ته ښه نوروز الدین وایي چې سلامونه ټو اول آف یو الله دې ټول وبښي I took the group to Umrah. I prayed for all of you. This is why I miss you all. Thank you, Mama. Dear Amir Aboni, Jazakallah. Che mujde pa dawagano ki yot kiri ho. Hoz baroro ap la vir shu. Khatak da de tabo vir shu. Silent Patan Rizwan Hussein joined shu wasi masat salamuna ki.
وعليكم السلام يوري بوي کا جوائن دے شاکی خان crying brother if you can show me my father and mother that will be great brother آنو آخه کم طرف تایر کابرون دے شاکی سکے لکو با نواد را کنیرا سکے لکو با ہاں ورہا بچھڑا کچھ سشائے نکل روت ہی کچھ اس ادا سے کہ روت ہی بدل گئی ایک شخص سارے شہر کو ویرا کر گیا آئے ہو اس قبر پر فاتحہ پڑھنے خدا کے واسطے کل تو بھی مجبور ہوگا اس دعا کے واسطے بالکل جی یہ دعا ہے میری صبح شام ملے جنت میں آپ کو اعلیٰ مقام خان زوجہ رشید خان والدہ اجبر علی جوہر علی امتیاز علی ہاں اصغر علی خان والحیدر خان محلہ تتار خیلہ لگے کبرو نبی سی اے لگا او بابا کی دعو گئی خایا ایسے نہ جو دا مو وقتی خستے دنا خرغلے وقتی ہے رب شروع اول دی سے نو کلا خٹک دے مجے مجے دے جی کنے بار روز ما کنا چیتا بار روز ما خدا پاک یا اللہ ٹھول مڑی او بخ خدا کو آمین تو ور زمین ہے لگا آمین خدا کا سو گری بھی خدا سخت نہ ہوتا سونا کہ یا اللہ آمین تو لو بخ غریب انوں سنگ آمین تھوڑی دوا دوا جت مندی آمین او بل زم سفر تو وال دوا سلام کوم دوانا بعد سلام نہ بغیر دومک برادا ہاں خدا مسوک نہ کرے مسوک میں مسوک کا نہ کی کہ نہ دس سگے اے خبر جوری خبر جوری درد دا چ اس مجا خبر جوڑا او بنوی ہاں دے مو شڈر سختی دے مجھے مقبرے تا ہاں تے خبر او کہ تے سو خبر جواب جی تو سے دغه خبر ہے مجھے او منے چل تے مجھے کوئی ضرورت ہے مجھے خپل کوئی بھی ہاں کمڑے کی جو ببو بھی او کسو خبر جوڑے یو ببو بھی ہاں نو خو سخت گرمی رو لیکن سوک پا سرک بازی سی بابو تنه چی نو دیر غار ثواب ده خواه زده تاوسی داغی خبری جواب دیر کم داغه ده که اما جوڑه کری تا چی جوڑه کری وا ٹیک شو اما جوڑه کری دیگه خطک دا مورا وسته و ما داغه ده که چا خود نامی پیسی اغا کری وی دا منصوب ما ده کبرونو زه که مورده گه جوڑه که ما جوڑه که دی کورونو ولا دی خالکو چې کوم دی شاکوت ولا مشتا کنکشن اجازهات رونه کو ما چې کوم دی پوری اغه مو یا مخیل زینه د تخیل نه کنکشن مو خوستو اغه مو ته اې مو ته پیسه بیلله الکه مو پیسې ورکوي او پیسې ونه غسې جناب چې کبرونو مقبره ته کوي ثواب خبره ده او دونی جوړه کیوا او دی رونه کلو دی رونه کوي چې مشتا اجازهات نشته ویل چې دړګې مو کور کې جوړه ولا کنه خبره دسی دا چې بیا هغه اوبه چالو وي هغې ډګې ته خو چې کله دې ځای کې هغه ګیس د پوره یې کودایي وکړه که نه اپیپ یې پکې تهس نهس کړو تبو برباد یې کړو اپیپ ویلې چې هغه پلاستیکي پیپ و میزه ماشین والا نو هغه چې څه ټیم کې هغې کودایي کوله په هغه باندې څه وردی یا بولډوزر وردی یا کشاول وردی نو هغه پیپ یې ځای په ځای ټول یې چې کوم دی موت ګوټ کړی نو کنکشن چې کوم دی کنکشن بیخي یو قسم ته یې ختم کړی نا جو تمو وبي مو جي کو وي ضرورت ہے کنا کسو کا بڑو یو بنو یو بل سوال کو بجلی سسٹم کھولے تو کرے گا او پہ لگا لگا پمپ پمپ کنا ہاں پمپ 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 تو لگی ہے پمپ سن بھی ہاں اس مڑے اوشی ہاں بیا مڑو پے منڈے وایو ہاں نو خلق بتنا او بچی آغا بس خلق مڑی جم دیتا کھٹنم دئی بالکل نو مچھ بتا کلیپ نی بھی بس خا ملګری دته سلامونه کوي کبیر خان ایمو یارور دته سلام کوي شاکی خان سلام کوي حاجی درویش ملنګ عربونه سلام کوي ارمان خټک دته ایټلی نه سلام کوي اومد خټک دته سلامونه کوي طیب علی خان خټک سلام کوي وې طرف دا وسلام اومد خټک چې خوره ډیره مهرباني چې ته مو یا ته قبرونه وشه حاجی ډیلی صالح خان سرجی پکې جوین شو سلام کوي وعلیکم السلام طیب علی خان جی کلمہ دی رہی
او بات سلامونه کی ټولو ته کیګنه شاکی خان سلام کوي ارشد اقبال از اصغر خټکی مو یرور داو سلام کوي احمد علی رور سلام کوي کدی نه سمبلا سی ویس پی سی سلام کوي قمر زمان سلام کوي وسیم اسد ملک سی سلام کوي امید خټک ونی سور د پکې جوائن شو نی سور د سلام کوي وعلیکم السلام سور سنگي چاله کوي سور غټړه کی کا یوبا کو نی سړای کا سر لو غاب شپ لګي نسل لګي نړ کی خبرې کوي یونس خان سلام کی وعلیکم السلام مشترب ندا سلام نوروز الدین ما سلام کی علی زمان ده نروین سلام کی وعلیکم السلام ارشد طارق نروین سلام کی نثار محمد سلام کی نثار استاد افتخار خان سلام کی خان لالا ارشد طارق فهد علی عبدالقیوم قیوم سلام کی لگا اسلام عمر ناروین کئی نانے دی ولایت نہ کئی آیات خان سلام کئی ٹنٹن ایان سلام کئی الر حسین الطاف سلام کئی شاکی خان ننے خان اسلام عمر فرحت خٹک عطا اللہ خان محمد جنید ننے خان مرا ڈر ملگری جوائن دی بس دو ویڈیو گوری امداد حسین سلام کئی فاروق شو بس دو قابر دے دو قابر دے دو جوڑ شو خٹک دا پنی گرانے کی دو دے امیر نواز کا قابر دے اللہ دے اوبش کی والا دے اور تجنب کردوس کی دے ویڈیو دیر سپوس کر قابر مجھوڑ کو بس آوام والو خوخستا یره مو کو تو چې زم خو چې مو زم چې شکور کې به نیم سام نیم قبر نماز ذات قبر نو جوړ کو سمرا سامونی مینه ذات نه نه زو مقبره ډیر اډا مقبره روشه ماجیدا سامین مینه ذات روشه کنه روغه شا کنه دل تا ودره خوش وی خټک دی یی کنه سبیات نه دوتا پوس مو کو مو تو به سمرا پوری قبر نو جوړ کړي ای چې سام نیم یې نه دو مقبره خو ډیر لوی دا کنه چې کور دا چې سام نیم ذات مو جوړ چې 100% کې زم چې کنه 70-75% قبرونه پکې خټک د جوړ کړي بالکل خالق دو ټینټین ایان سوخته ایچ سی هیلو ټو ماجید اینڈ ټیل هیم هی از دی بیسټ ای جی ماجید ته سلام ورته وای چې تر ډیر زبردست بیسټ دی او شیار سوخته او ته لو سوچت کله چې ماجید نه نه بل توش توش اوه یا صاحب پرې راځه ای دې دو ګوتې ته وګوره ها نېچرلی دو ګوتې وګوره ها میډه وګوره میډه نه نه لانډه دا وګوره لانډه نه دا دوغل پکې راوځي وړي ته کې خوشاله و ما دوغل پکې راوځي او دا مګر موږ دوغل چې ګل چاړو صحیح هاډه آیو ملګری پکې چې خون دې ما مقبره دا بس خیر دې دوه خټک خبره دې سیو دې خټک دا چې کنه دا خبره صحیح دي او خټک دا چې کوم توسته یلو نو کوم سپورو نو دا یلو نه چې موږ په خپل قبرستون کې سیټ ته یو کوو کنه که سو قبر کني کنه شاګه دې پورې خپل یو بوبو بس خپل پمپ والا او پمپ والا بس چاته بزرګات مراد نه ویل که تکلیف نه وي دا اوسو او تاسو چې نو پر اورې اول می کورنر اورې پوس سالوټا کې موټر کې اورې کړي نه رو وتا پاتار زته یا پاتار بس کړه قبر جوړه موږ نه ویل بس دې کې کړي بي او اوسه تو قبر وي بچا کا بچا قبر وي نو وینه ټپ ګرډای اته له 55 سوه وړي نو مینا شکر ته وګورو شي او وو پرابلم نه مړه لاند او ځای دا باز او ته زکه نه ته ساډ خبر ته جوړ دې وو بي دسي زکه ته څه پلیر نه ټک ټک خبره بونه چې هور وشي شا خبر ده تاسو به کې سوه وشي دوه ټول قوم کلی لگا ټول سوه خبر ده سکندر سلام کوي سکندر دی خټک ای چې خټک ده ته سپیشل سلام نظام الدین خټک سلام کوي او طیب علی خان ای چې ماجد خان ان خټک لالا دی ګریټ ون یکی وای خان سلام ٹو یو بٹ اسپیشل سلام ٹو خٹک سے نورزت گل مسالوم کی ویلے اغن الیس برینا پر ڈپٹی بونے وا نعمت خان نعمت لو مسالوم کی وعلیکم السلام انشاء اللہ دیو بخی نو بس دا ویڈیو وا تقریبا الموسٹ 39 منٹ ویڈیو ہو شو دا شو شو زمت اس مویا تو فریرا سی گاپ تا زاکر سلام کی وعلیکم السلام زوک زکا پلر تو بھی شما کر تو تو چی دو ڈر ساو کور دا وس مکھواری کپل کو یوزی جھٹ مڑے کی سٹی می بس ابو زور ابو کنے بنی دایا تلا کو دا سپی وی ریزی وی کہ سپی کل کل کا بر وی روش دایا تلا کو دا وس دو خول اٹھو سو مخ کی تو کر پٹھان خٹک جوائنٹ شو خایا بعد میں یہ جدا اخری کڈیر سو گڈل جدو دو ویڈیو لگا بھی اخری بو دے دا درو سو نو بس نے تپوس ہوتے چ منزل باسان بھی خیر دے اس خبر نے دا کنا او خبر ہے تو صحیح دا خلے بار بار دے ایو چ مقبرے تر رتل پکڑ دی دا کہ یو کلورو کال مخ کی موسرا او پتی تاریخ دا نا 29 تاریخ تے بالکل انر دے مخ کی بس وی چ سام سو کو بالکل او کم سید میں پویل شیر کرا خستو کنے مت ویڈیو او سمجھتا وقت ویڈیو دیول رول کال کی ویلچیئر کی نو حکم سید میں رکھا سو کیمرا آن کڑیا پارٹی کی پارٹی کی میر نواز کا او چلے گئے مگر کو سید لے چھڑکی کر دی نا نا انا زبر طرف تلا نہیں کام تمرا ششے ہو کنا حکم سید میں رکھا سو
آ ویڈیو نیٹ کی شتال ہے نما سکا اپنے بھی شو ہے پورے پوسٹ پر نیٹ نہ غرض والا نن دو نشتا دے نشتا خوش بھی بڑا ٹول بو سو تے دے خلق تے زیا ما شکر نو ریس نشتا ہوتے ہم ریس اے سب نشتا لو بدے دو اگ باگ کا کپن کے بھروسے مو دا تو ریکویسٹ ہے مخی میں جمع کلی کوڈ گلان کیڑی بھائی برات ہو یہ خاطر تے سب جمع کلی کوڈ گلان کے پازل کا مال کے دائم یما شر دے او دری دو نور گپ شپ خندو یا غاز کے غریب بیزاڑی کی تو خپکی جوال ز خپکی جم جدا ز گاڑ والے زیاڑی ہونے کی ماجیدی غصہ کی تو سے مائن ما کاوی نہ نہ وکار ماجیدی غصہ کی مڑا ماجیدی دے غصہ کم زین غصہ کم کاٹک دسو مرو ٹے خوری اسما غا خوری تو صفاو تے بیا اسو وچ بنجر استنوں ما غدی دے تو سے جیا خوری زیاڑی بڑی تو خو بکمو کو بشار وته وی چې غوډه خدا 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 استاد صاحب رو مړه مطلب یې خبره وو خټک د ماشاله کابر تیار شو بس دغه چلا دوی هغه پکې پوزې ته به کوم شباب به پوزې ښه او د مانس کې بس شي چیپس اچي او دا څه چیپس تور چې سو اچي تور چیپس ها تور سپینو تور خو به لیدل نشي نه تور سپینا زيب د زيبرا څنګه می چوبه کابر کې شوري دو با چو دو قبر لگیا لگیا تقریباً تقریباً سدیا ات بجے اونی میں ات بجے دے رہی قبر ریڈی شو کور وشو بوری ور سڑیا دے خوا کلو پٹھے ہونا کوئی سوک بور تے ویڈیو کی ہوئی جی تو پسے لگیا او تو بودی اسے کرے تو سی بھی خراب کما چھ پتہ دے کرا سنگی سنگی ہو صحیح ہاں دائی نے دیڑی کا ہائے بارون دے بارون بارون چھ تو بارون کر دلا تا چھ دلا سکی یک سنگی اوریز وا کنا علامات خو ہائے کو تو تو سمڑ اڑا ہا کول چھ بارون دے تو تو چھ بارون دے بارون پولیس دی وی کنا نو ویڈیو سامان ویڈیو ما نے ویڈیو ما کو جو دا تین نواز کو اخر نواز اخر نواز محمد ارون ارون پکے جوائن شو ہاں ارونو ہاں ارون پکے جوائن شو ارون ارون سی ائی ارون سلام کہی ہاں ارون نا سنگے چل دے رکھا پٹ لوڑے بچے پات بدل گوا ما یودی یودی ون بھی وہی دبزل سے سلام نہیں کہی وعلیکم السلام در پر دوا سر بول بول منو تا تا مو سفر تا اخر نواز کنا گوجو ازاب اسوس بمو یال جی جوزا تو اوڑو سنا غوا غتو ہاں ارون جی سلام پیوال موچ خٹک تا وے چی قبر ارون سوڑی کو چی خٹکتا ویا چی کابر دے انکلوڈو وی پکی خواہ چی کابر کے دے غالباً ارون دا خبر کئی چی کابر کے دے کورو کو خولا کا پنی مائی سوپ کا چی تو سوال ہم پکی ہوشی دا سے خبر ارون ہو کلا او او ممایی اومد خٹک ممایی چی توسو یای چی مقبرا کی کویا کنو نو پا غیب سمر خرچا روشی او بو با پکی وی او کنا بلکل او بو مجھے رسو مجھے چی خبر تکی خبر او کمچا بو ڈریک او برستی دا مشین او مچا او برستی مشین نا پمپ بنا گئی پمپ لگو پمپ با خیری کلا گو کنا او بر او بی کنا ہاں او امو مشر رور از غر یای تپوس کئی چی خٹک سیب ندا تپوس ہوگا چی دغا سی کابر چی جوڑے نو سمر خرچا پروسی پدی کونو والا اونے او سیبرت او شگے سوزکی کرے روٹے مزدوران مزدرو استادان ہاں لگا لے 400 گورا ٹوٹل 100 1500 1500 1000 گورا کامروسی مے سب کرے کامروسی سومروسی تقریباً پندرہ سو
خان پالم روکی سلامونه خټک دا غوسا کو چا ټی ریپون ورته راوولو او چا غوسا کلو خدا بازا پری دا مړه خبره پری دا چار سکو وی ودا بس پری کو د خټک دا نو ته پکې بیا زړی ما کو کنه ادا ښا وکار نه منی تو ایسوب ټوټل د اینه خلک کومنټونو کې چې دا صحیح وو مہربانی غلط پلط نمبر رنگ مارا ہوا بے چی رنگ رہو ہے خبر ہی خو کوے گا نا بے پس پس شروع کی بے پکی پس پس شروع کی بند کا بند کا بس کم نمبر ہے جی پھر ہو رہا ہے واہ واہ تیرے سم نمبر ہے ہاں جو بڑا کو پوس نو
ها نو بس دا بخیر ته پوسو کو چې په پم باندې څومره خرچارو شي ویل چې هغه هغه بادام ګل نه به هغه نه معلومات کو غنه چې دلته کې چې دا پم ولا بورینګ کو نو څومره خرچا پروسی هغه دا بورینګ ولا نه دا پوسو کو چې اخلي صدق نه بو خلک پلاستیک پهونه لګي شپ پهونه دي کنه او مخ خلک اوس پهونه کو ابو خلک واپس رويستو او نو سمجه پلاستیک کی پدات خبرو کو چې لگا ترکابه کبره ثواب دسی چې دا کوه چا څنګه ها نمبر وزو پیرا کوم څنګه دی نمبر وزو خدا بادا شیخ ابا زو ویډیو وبان کو او بس ټولو ته موډی ډیر دا سلامونه ټول مسافر ته مشترک نه وته غاب شاب موشتو خپل کې جمع کسه غلطی شي مو فی غوړ زمټک د خپل خلی چې مو فی غوړ لکه بس غاب شاب لګو ټول مسافر ته مشترک نه زړه بوځي یا سي کنه ټول مسافر ته مشترک نه دا سلام ده هغه شاند ما خلو به ان شاء الله خیر الله حافظ والله پامون